cama, dejo pelitón, la pisota cabena. مرجان مرجان كل ده موقع كل ده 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 por acá es sin nada por acá no solo la tengo una yachta bililola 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 va su bacha u badiri dinte go da bro que me cosa col de tanu mi tra u bacha no bas malak sahab de la capaz do ti con ba o ki rodi هذا تسي کټونه وچی چې جنودا پورته کې بیا کټونه وینې دوا وی دوی کلو خالق دې ته وجری عزت دیر کې ته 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 کلی عزت دیر کې دا سينه دا چې ته نو دا شودیال تر وړي په شودیال کې به په تکلیف کې نه پکې اس کې سب سہولات پکې نه وی په خپل کلی کې کې چې خپل واسطه مو ته به کې ولی با چې ته کولای شي ته شی وری دې په باندې ورته پاتې په باندې چړو دال وی اقابل قبول دي خدابره کور ما کوي چې د شو دیالونو تمارو ته د کیشل قسم ته عزت دي شل قسم ته تکلیفونه دي خجا په ویډیو او کا تکلیف ته کپلارو چې ویډیو کا ابه عزت دي خپل کلی کې خپل واس مطابق کې سمره کول شي مو ته قبول دي مو ته منظور دا غا خو مهرباني وکړي چې د شو دیالونو ته کوټلی کلان ولا سلی خوري ولا او دی ار ار کوم دی کلو ولا دوه مارو دی کلی کې کلی کې ودم کوي په کلی کې علما ویر کوي دا به پیداوی دا به میزاد به مای تر پټول ته دوا سلام ډیر مننه ډیر مننه بس اخیری دا اکیر پروګرام دغه هم خبره او کو تاریخ شي کوم دی 1/8/2023 او په دې ټیم کې مو شي کوم مرجان ریسټورانټ ته پیرا څنګه چل دی یاله یاله دیخوا ازمری پاتی وله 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 او بس پاکستان زندہ بس پاک فوج زندہ باد والسلام